السلام علیکم دا گروپ مرګرو دا ټول نمخ کې تاسو انتهایی شکریا ادا کوم خاص توګه باندې د تحصیل درګیز تحصیلی پرخیلې چې څومره مرګرو کم نن احتجاج کړی دی او یو ځل بیا زما په خیال چې تاسو ټولو دا ثابته کړه چې یاره ضلع ملکن چې کوم دی دا مخکې د پی ټی او یو ځل به بیا د پی ټی آی او د هغې سره سره دا نن چې کوم احتجاج شوی دا خو خالص دا وه چې یاره دا تاسو د قرآن شریف په د دین سره مینه وه هغې توګه شوې دی خو نن چې څنګه لکه زمونږ خاص توګه باندې نورو خلکو هم کړي خو د پی ټی آی د جنډې لاندې یا د هغو پی ټی آی په ګروپ په شکل کې کوم احتجاج شوی نو نن بالکل تاسو ثابته کړه چې ملکن مخکې هم د پی ټی آی او یو ځل به بیا د پی ټی آی انشاءالله او ملګرو د هغې سره سره څنګه چې تاسو پته ده امپورټډ ګورمنټ په شا چې کوم خلک دي هغه مختلف عربي استعمالي انشاءالله ورسره به نه بیلو او څنګه هم چې دا نن تاسو په یو آواز سره ووتي دغه شان د الله پاک زمونږ دا مرګیتیا دغه شان برقرار ساتي او الله پاک دې زمونږ دغه شان د اتفاق اتحاد نصیب کړي او انشاءالله عزتمندو د بهر نمونه عربي استعمالي مونږ خپلې حوصلې نه بیلو او الیکشن لیټ کیږي یار زر کیږي او وخت سره به ګورو خو انشاءالله عزتمندو څنګه چې تاسو نن خپلې حوصلې بلند ساتلې دغه شان به خپلې حوصلې هر ټایم بلند ساتي او څنګه چې تاسو ته پته ده نن په پاکستان کې بلکې زموږ ملکان هم حساب خو د هغې نه علاوه په ټول پاکستان کې نن قیادت نه و خو نن ورکر خپل ځان ښکاره کړی دی نو دا زموږ د ټولو لپاره د خوشحالۍ خبره ده او انشاءالله دغه شان ته خپل یو محنت به جاری ساتو او مخکې الیکشن کیږي یا نه کیږي هغه خپل ځای باندې خو انشاءالله چې سمی زمونږ د ټولو عزت به یو ځای باقي مخکې سیاست او دا چې کومې حربي استعمالي مونږ یې کوو یا بل څوک یې کوي خو انشاءالله هغه ته په پاکستان تحریک انصاف د ټیکټ د پیډ د سیډ نه څه مشکلات نه ځکه چې نن تاسو ثابته کړه نو یو ځل بیا ستاسو د ټولو ملګرو یو جهان مننه او انتهایي شکریا ما دا کوم د ضلع ملکن د ټول درېواړو تحصیلو او چې څونه ورکران دي د هغو او په خاص توګه باندې په ټول خیبر پختونخوا کې چې څومره ملګرو نن د احتجاج ریکارډ کړي د هغو ټولو شکریا ده نو ستاسو یو ځل بیا ډېره مننه او خوشحاله او باد لرې او خپل محنت به انشاءالله جاري ساتو او زمونږ اولنۍ او اخیری پارټي به انشاءالله دی ځکه چې مونږ د خان صاحب د جنډې لاندې الله عزت راکړی دی او انشاءالله د دې لاندې به مونږ د پارټۍ خدمت کوو په هر شکل کې چې ډېره مننه السلام